بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو د انګلیسي د زده کړې مینوالو الله مې خوشحال او آباد لره. دوستانو زموږ نن سبق چې دی دا پر هاو باندې دی. هاو په بیله بیله ځایو کې جلا جلا معناوې ورکوي. موږ او تاسې یو ځای ویلی وو چې هاو په معنا د څنګه دی. هاو آر یو ته څنګه یې. هاو آر یو ته څنګه یې. هاو از هی هغه څنګه دی. هاو از شي هغه څنګه وه. ګوره داسې الفاظو باندې موږ ویلی چې په معنا د څنګه باندې راځي. د هاو سره بعضی الفاظ راځي چې معنا بدلوي، لکه هاو آفټن یا هاو آفن. دا په معنا د څو وارې دی. څو وارې، څو ځلې، څو کرته. هاو آفټن، هاو آفن دواړه لفظ ویل کېدای شي. آفټن هم ویل کېدای شي، آفن هم ویل کېدلی شي. په ډېر استعمالي زبان انګلیسي کې چې دی هاو آفن ویل کېږي. آفن، هاو آفن څو واره، هاو آفن څو ځلې، هاو آفن څو کرته. او کچیرې د هاو سره منی راسي، منی، هاو منی څومره، هاو منی څومره. ګوره هاو معنا څنګه، منی معنا زیات. اوس دا دواړه چې سره یو ځای سوله معنا یې چې ورکړل هاو منی څومره. اندازه پوښتنه دې وکړه چې څونه دي، څومره دي. او هاو مچ هم په معنا د څومره دي. هاو مچ، هاو معنا څنګه، مچ معنا زیات. دا دواړه الفاظ چې سره یو ځای سو بیا معنا چې ده څومره. ستاسو یو دا پوښتنه په دې باندې کېږي چې دا څومره دي، څونه حساب کې دي. دا دواړه چې دي دا دواړه یوه معنا ورکوي. هاو منی، هاو مچ دواړه یوه معنا ورکوي. په دې کې فرق څه دی؟ فرق دا دی پکې چې هاو منی او هاو مچ چې دی، هاو منی استعمالیږي د هغه شیانو دپاره چې هغه حسابل کېږي، لکه یو، دوه، درې. یو کور، دوه کوره، درې کوره. یو کتاب، دوه کتابه، درې کتابه. یو قلم، دوه قلمه، درې قلمه. دې دپاره چې استعمالیږي هاو منی. او هاو مچ چې دی دا استعمالیږي دپاره د هغه شیانو چې هغه نه شمارل کېږي، لکه اوبه دي، اوبه نسي شمارل کېدی. بره ده، بره نسي شمارل کېدی. او داسې نور شیان. هغه شیان چې شمارل کېږي یعنی کانټیبل نان وي. کانټیبل نان دې ته ویل کېږي چې یو شی شمارل کېږي. هغه شیان وي چې شمار ورته کېږي چې یو، دوه، درې، پنځه دا کېږي. یو ان کانټیبل نان دی، هغه شی دی چې نه شمارل کېږي. اوبه دي، اوبه موږ نسو شمارلی چې یو اوبه، دوه اوبه، درې اوبه. یوه بره، دوې برې، درې برې دا موږ نسو شمارلی. یوه خاوره، دوې خاورې، درې خاورې دا موږ نسو شمارلی. د دې دپاره چې نه شمارل کېږي د هغه دپاره هاو مچ استعمالیږي. د دې دپاره چې شمارل کېږي د هغه دپاره هاو منی استعمالیږي. په دې درو الفاظو به مې سر خلاصوي. راځم هاو آفن یا هاو آفټن ته. دا چې دی دا د یو شي د تکرار دپاره، د یو شي د وار وار دپاره چې څو واره، څو ځلې، څو کرته د دې دپاره استعمالیږي. اوس زه تا ته وایم چې ته په ورځ کې څو واره خوراک کوې. How often do you eat in a day? How often do you eat in a day? ګوره دا یوه خبره یاد ساتئ. د present indefinite tense څخه موږ در اوسه نه یو وتلي. present indefinite tense یا simple present tense. د simple present tense یا present indefinite tense د دې ټوبې چې ولو هغه دوه ټوبې وو، یو ډو و یو ډز و. ډو استعمالیږي د پلورل دپاره او ډز استعمالیږي دپاره د سینګولر. اوس ما ستاسو پوښتنه وکړه د یو دپاره استعمالیږي ډو. یعنی ما څه درته ویل؟ How often do you eat in a day? ته په ورځ کې څو واره خوراک کوې، څو ځلې خوراک کوې، څو واره خوراک کوې. How often do you eat in a day? ته په ورځ کې څو واره خوراک کوې. جواب به د دې دا څه شي وي؟ جواب یې دا دی I eat once a day. I eat once a day. زه یو وار خوراک کوم په ورځ کې. I eat once a day. once معنا یو وار. که مې دوه واره خوراک کوئ بیا به څنګه وایم؟ I eat twice a day. دوه واره خوراک کوم. twice معنا دوه واره. twice دوه واره. زه په ورځ کې دوه واره خوراک کوم. I eat twice a day. زه په ورځ کې دوه واره خوراک کوم. په دې ستاسو سر خلاصو چې هاو آفټن چې دی دا د شمار دپاره راځي. اوس صرف د ایټ پر ځای باندې خو اوس ما وویل هاو آفټن ډو یو ایټ. د ایټ پر ځای باندې هر شی اوس ته لګوی سي. اوس دا لګولی سي چې ته بازار ته څو واره ځې. دا لګولی سي چې ته مدرسې ته څو واره ځې. دا هر الفاظ ته دلته لګولی سي. ګوره زه وایم چې ته بازار ته څو واره ځې. څنګه به وایم؟ How often do you go to market in a day? ما تاسو ته وویل چې ته په ورځ کې بازار ته څو واره ځې.
و ډی مه لګوه، د ډی پر ځای ویک ولګوه. How often do you go to market in a week؟ په هفته یعنی په اونۍ کې څو واره ځې، په هفته کې څو واره ځې. ګوره صرف ډی، ویک، منت، ایر، هر شی دلته په دا څلورو الفاظو کې ته هر یو لګولی سې. په کال کې څو واره ځې، په میاشت کې څو واره ځې، په هفته کې څو واره ځې، په ورځ کې څو واره ځې. صرف د دغه لفظ پر ځای باندې د how often do you د do you څخه وروسته هغه شی ولګوه چې ته اوس بازار ته ځې، بس go ولګوه. go to market، go to school in a day، go to market in a day، go to mosque in a day. ګوره دا ټوله ته برابرولی سې. په دا ځای کې صرف پر دا ځای باندې څه شي ولګوه چې ته کوم کار غواړې، چې ته بازار ته ځې، ته کور ته ځې، ته مسجد لره ځې، چیرې ځې، هغه ځای پر دا ځای ولګوه. بس هغه ترتیب اسانه طریقه ده. جواب یې هغه جواب دی. که مسجد لکلې مسجد به یادې، که بازار لکلې بازار به یادې. اوس ګوره زه ستاسو پوښتنه کوم چې ته په ورځ کې څو واره لمونځ کوې، څو ځلې لمونځ کوې. څنګه به کوم؟ how often do you prayer لمونځ ته وایي، prayer لمونځ. how often do you prayer in a day؟ ته په ورځ کې څو واره لمونځ کوې. ته به ماته جواب څنګه راکوې؟ I prayer 5 times a day. زه 5 وارې 5 ځلې په ورځ کې لمونځ کوم. بس مطلق دغه سبق سو. په دې باندې ستاسې ډېر اسانه سر خلاص سو. په how often باندې ستاسې سر خلاص سو. اوس راځمه how many ته. how many معنا څومره. how many استعمالیږي د پاره د شمار کرده شیانو، هغه شیان چې شمارل کیږي. اوس زه ستاسو پوښتنه کوم چې ته څو ورونه لرې. څنګه به وایم؟ how many brothers do you have؟ ته څو ورونه لرې. برادرز جمع ده. ګوره د حساب کرده شیان دپاره دی، هغه شیان چې حسابل کیږي. how many brothers do you have؟ have معنا لرې. have HAVE. ما درته وویله که ستاسو په یاد په تیرو سبقانو کې چې ما ویل په وی پسې ای راسي، هغه وی چې دی اواز د فی کوي، د اف اواز کوي. have یعنی لرې. ته څو ورونه لرې. how many brothers do you have؟ ته څو ورونه لرې. اوس زه جواب در کوم. I have زه لرم. I have 7 brothers. I have 7 brothers. زه 7 ورونه لرم. ګوره په دې مې سر خلاص. هلته سوال وسو چې how many brothers do you have؟ ته څو ورونه لرې. ما جواب درکړي I have 7 brothers. زه 7 ورونه لرم. اوس په دې باندې ته د هر شمار کرده شي دپاره سوال کوای سې. how many brothers دا خو د ورونو دپاره سو. how many books څو کتابونه. how many pens څو قلمونه. how many cafe څو خولیانې. د هر شي دپاره ته اوس پوښتنه کوای سې. how many mobiles څو موبایلان لرې. په دغه ترتیب باندې چې دا اوله جمله درته جوړه سوه، ته ټولې جملې پر دا باندې کولی سې، برابرولی سې. صرف هغه شیان چې شمارل کیږي هغه په چا باندې راځي؟ په how many. په دې مې سر خلاص. راځم how much ته. how much water do you have؟ څومره اوبه لرې. how much water do you have؟ څومره اوبه لرې. I have 2 bottles. 2 bottles. ګوره که ګلاس یاد کې دا به جمع یادوي، ځکه ګلاس جمع کیږي، واټر نه جمع کیږي. water 2 bottles 2 glasses water 2 glasses water. I have زه لرم 2 bottles 2 بوتله water اوبه. زه 2 بوتله اوبه لرم. ما سوال وکړئ چې ته څومره اوبه لرې. تا راته وویله چې زه 2 بوتله اوبه لرم، 2 ګیلاسه اوبه لرم. 2 glasses water 2 glasses water. ګوره واټر نه جمع کیږي. واټر چې دی که یو ګلاس وي، که دونه اوبه یې دې ته هم واټر ویل کیږي، که پوره یو ټانکی وي دې ته هم یو ټانکر اوبه یې دې ته هم څه شي ویل کیږي؟ اوبه ویل کیږي. په دې کې په واټر کې کمبود او زیاتوب نه راځي. او په پیمانه کې چې تا په چیش کې راخستی دي، په بوتل کې دي، په ګلاس کې دي، په کپ کې دي، په چیش کې دي، هغه شی ورسره یادېږي. ګوره 2 bottles 2 glasses د دې دغه وسو. نور په دې کې زیاتوب کمبود نه راځي. دا how much د دې دپاره استعمالیږي. بالکل به مې سر ډېر په اساني سره په خلاص سي که تاسې پر سبقه باندې غور وکړئ.
اسانه دی انشاءالله مشکل نشته پکې. یو بل لفظ در ښیم چې یو څوک یو دکان له ورسي د یو چا سره یو سودا کوي د دې څه به څنګه پوښتنه کوي. دکاندار ته چې رالی ورته ودرېږي یو شی دې راپورته کوي how much is it دا په څو دی how much is it دا په څو دی. ګوره دا په یاد لره how much is it دا د یو شي د پوښتنې دپاره هر شی چې تا په دکان کې راواخستی. hi how are you good morning how much is it دا په څو دی how much is it. تا موبایل راواخستی how much is this mobile how much is this mobile دا موبایل په څو دی. how much is this pen دا قلم په څو دی. how much is this book دا کتاب په څو دی. ګوره دا د هر شي دپاره د هر شي نوم ته اخیستی سي خالي چې how much is this book how much is this mobile how much is this pen how much is نو په دا باندې تاسې د هر شي پوښتنه کولی سي. اوس تا سوال وکړي چې how much is this mobile دا موبایل په څو دی. دی به څه درته وایي دا وایي it is 2000 Afghanis 2000 Afghanis 10,000 Afghanis 11,000 Afghanis یعنې 15,000 په 6,000 په 10,000 په هر څو درته ویلی د چې قیمت درته یاد کړي که افغانیز و که ډالر و هر شی چې هغه پیسه درته یادوي. اوس it is $2 دا په $2 دی. it is $100 دا په $100 دی. it is $5 دا په $15 دی. it is 700 Afghanis دا په 900 افغانۍ دی. ګوره په دې باندې ستاسو سر خلاص. سوال چې وکړي په how much باندې کوي how much is this mobile how much is this pen how much is this book په دې باندې ستاسو انشاءالله اسانه سر خلاص. پوښتنه چې کوئ په داسې ترتیب باندې کوئ چې how much is it دا یو یعنی دا په څو دی. د شي نوم دې نه واخیستی دا په څو دی how much is it دا په څو دی. که دې د شي نوم واخیستی یو شی دې راپورته کوي how much is this mobile how much is this pen how much is this sugar ګوره شوګر برته وایي. په نن سبق کې بالکل ستړیا نشته بالکل د دې ځای نه سړی فکر پر وکړي چې په کوم ځای مې سر نسو خلاص. بالکل د ستړیا د تکلیفه څه ووتي. ښایسته سبق که چیرې تاسې پر دې باندې نورې جملې جوړې کړي چې پوښتنه وکړي د یو چا څه چې ته څو واره دا پلانی کار کوې ته څو واره مسجد له ځې ته څو واره کور ته ځې ته څو واره بازار ته ځې ته څو واره دکان ته ځې د الفاظ تاسې ټول زده کړي دي. نومان اسمونه هغه نانونه تاسې زده کړي دي وربونه مې اکثره زده کړي دي. نو تاسې خبرې ډېرې کولی سي که چیرې تاسې په تیرو سبقانو کې یاداشت ولو تیر سبقان د څخه پاته نه و او په نن سبق کې بالکل ډېر شیان د منځه ولاړه ډېر ستړي د منځه ولاړې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.